د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان دی. یو درې خبرې دي او دا په دماغو کې ریکارډ کوي. ما څو ځله مخکې خپلو خبرو کې کړي دي، غالبا د میډیا په لارې به تاسو اورېدلي. د الله د رسول فرمان دی چې دو ګوټونه دي چې د هغې ګوټونو په مقابل کې نور ګوټونه نشته. سړی چې کوم ګوټ کوي د څه شي نه، او دوه څاڅکي دي چې د هغې څاڅکو په مقابل کې نور څاڅکي نشته. او خدای مبخه یو دوه قدمونه دي چې د هغې نه بهترین قدمونه نور نشته. دوه هغه ګوټونه چې یو د غصې ګوټ دی، کوم مسلمان چې وکړو الله رب العالمین چې کوم اجر ورکوي نو د هغې څه انتها نشته. او یو د صبر ګوټ دی چې کوم چا وکړو د سختې په حالت کې، د غم او د تکلیف په حالت کې، نو د هغې په مقابل کې بل ګوټ نشته. او ما تاسو ته عرض وکړو چې دوه څاڅکي دي، نو دوه هغه څاڅکي دي چې یو څاڅکی د الله په لار کې د شهید د بدن نه د وینې څاڅکی توی شي، نو د هغې قیمت د الله نه په غیر چا سره نشته. او دویم هغه څاڅکی دی چې د الله تعالی د یېرې نه د کوم مسلمان د سترګې نه د اوښکې څاڅکی کوشي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم تشریف فرما دی او جبریل علیه السلام راغی. یو صحابي دی هغه جاړي. جبریل علیه السلام وفرمایل چې خلک خو ډېر اعمال کوي، خو تر څو پورې چې د دې یو څاڅکي تعلق دی چې د الله د یېرې نه کوم څاڅکی د چا د سترګې نه تویږي، نو دا یو څاڅکی د جهنم دا څومره اورونه چې دي نو دا په هغې باندې غالب دی. او دا یو څاڅکی اوښکه چې د الله د یېرې نه د سترګې نه لاړه شي نو دا د جهنم اور وج دی. او خوږو دوستانو، الله تعالی دې موږ او تاسو ته دغه عمل نصیب کړي. دوه قدمونه هغه قدمونه چې الله تعالی په نظر کې ډېر لوی حیثیت دی چې بدل یې څوک نشي ورکولی په غیر د الله نه. یو هغه قدم دی چې تی جومات ته اوچت کې د الله د فرض مانځه د ادا کولو دپاره. او دویم هغه قدم دی چې د دو مسلمانانو منځ کې اختلاف دی او تی په منځ کې روغه جوړه کول غواړي او کوم قدمونه پکې اخلي، نو د دې اجر دی یو الله تعالی سره دی، د بل چا سره نشته. کمرونو چې دې کې ستړې تېره کړې ده، زه د الله نه غواړم چې الله دې دغه اجر ورته نصیب کړي. او کمرونو چې د صبر او د حوصلې نه کار واخیست، الله تعالی د هغوی ته اجر ورکړي. هر یو شی چې دا تاوی نو دا لنډېږي، خو خبره چې کله تاویږي نو دا اوږدېږي. نو لہذا خبرې تاوهل نه دي پکار. یو وایي تا ولې، بل وایي تا ولې، او دا ولې او دا ولې. او اکثر د پښتنو وروڼو کې موږ کې خوی دی، عام طور موږ ته پوښتنه کوو هلکه جګړه په څه شوې وه، ویل دی پلاني سړي ما ته ویلي وو چې غول مه خوره. نو ما ورته ویې تی مه خوره، او په دومره کې جګړه دې ځای ته ورسېده چې ډزې مو کړې. نو زه هم دې سړي خو څه ورانه خبره نه وه کړې، تا ته ویلي وو چې مه خوره، تا به ویل چې ښه چې بلکل نه خورم، خبره خلاصه وه. ته کومې ښه شی دی چې زه یې وخورم؟ نو چې تی تپوس کوې چې هلکه جګړه په څه وه، وایي چې په دې مرداره خبره باندې وه چې هغه ما ته ویل مې خوره. نو که تا ته یې وی چې ویې خوره نو جګړه وه، نه هغه خو ویل مې خوره نو جګړه پکې څنګه راله. نو دا زموږ د ناپوهۍ اثرات دي، پوهېږو نو الله دې موږ او تاسو ته پوهه راکړي. خوږو دوستانو، انسان په خسران او تاوان کې دی، خو الله تعالی فرمایي چې هغه انسان د تاوان او خسران نه بچ دی چې ایمان یې قبول کو او اعمال صالحه یې اختیار کړل. دا دنیا پانی دنیا ده، په دې دنیا په شیانو باندې جګړه کول دا هم د پوهې خلکو کار نه دی. خو یو خبره د یو ځای کې جګړه جواز لري، اسلام کې د هغې حکم دی. نبی مهربان فرمایي، حدیث پاک د پیغمبر اسلام دی، جاء رجل الی رسول الله صلی الله علیه وسلم. پیغمبر اسلام له یو سړی راغی. اسلام د غیرت او د بهادرۍ او د ایمان دین دی. ورته ویل ان رجلا اتا واخذ عني حقي، یا رسول الله یو سړی راځي او زما حق زمانه په زور اخلي. پیغمبر اسلام ورته وفرمایل چې لا تطیعه مې ورکوه که نه. هغه ویل یا رسول الله ان قاتلني، که ما سره پې جګړه کوي نو څه وکړم؟ پیغمبر اسلام ویل په قاتلو ته مو څه جګړه وکړه؟ ویل یا رسول الله ان قتلني، که چېرې ما پې مړ کړي. پیغمبر اسلام ویل فإنک شهید، شهید به شې که نه، په خپل حق مړ شو نو شهید شو، نو څه چلو شو؟ ویل یا رسول الله ان قتلته، که چېرې زما د لاسه مړ شي. د پیغمبر اسلام ورته ویل چې هو فی النار، هغه د اوس به اور ته لاړ شي. پته ولګېده چې په پردو حقوقو پورې نښتل دا جهنم ته تګ دی، او د دنیا پیدا او خیر ښېګړه پکې په قطعي ډول نشته، نه پکې د آخرت پیدا شته. لہذا موږ او تاسو له پکار ده چې په دې خبره اول سوچ وکړو چې دا زه کومه خبره باندې خبره کومه چې دې باندې زه په حق یم که زه په باطل یم. ما یو کس راغی زما خواته وی چې قاضي بابا ما کله شریعت نه دی بیللی، په دې مسله کې ستا تپوس ته راغلم چې چېرته ویې نه بیلم، که کومه مقدمه مې په کچرو کې راغلی ده هلته مې هم نه دی بیللی. نو مال د دې وجه څه کیدی شي چې تا یو کس نه دی بیللی؟ ولې ته ډېر چلباز یې که نه ماهر یې، څه قصه کیدی شي؟
هغه وینا بابا زه د بیګانه د شپې د خپل ورانه سره شریعت شروع کوم د ورانه له یو ټپ ورکم چې سار زما او ستا مقدمه ده ته به ماته څه وایې نو زه په خپل سوالات پورته کړم نو بیا د هغه له طرفه ځان له جوابونه ورکم بیا زه جوابونه ورکم په اخره کې ټپ د ورونو نه تېر کړم چې بس تا وګټله ما بیله نو هغه کار ته نه پاڅم ځکه زه پوهېږم چې دا زه په نقصان کې یم او په ناحقه یم او چې کله زه وپوهېږم چې په دې کې زه په حق یم نو ورونو له ټپ ورکړم چې ستا نه مې کیس ګټلی که دارنګې موږ او تاسو سوچ وکړو که نه جي د خبرې په اول کې خلک سوچ نه کوي وروسته بیا منګولې خلک بروړي دارنګې د دنیا کې موږ سوچ نه کوو د قیامت په ورځ به خلک منګولې بروړي خو بیرته خو د دنیا ته راتګ هم نشته او د قیامت په ورځ باندې د دنیا د هر یو شي حساب و کتاب دی او پیغمبر اسلام به د الله نه دعا غوښته چې اللهم حاسبني حسابا یسیرا الله ما سره چې حساب کوي آسان حساب وکړه موږ او تاسو سره دې الله تعالی آسان حساب وکړي من حب لله وابغض لله واعطى لله ومنع لله فقد استكمل الايمان پیغمبر اسلام سټیم په هغه چا لګولې دی چې د چا عمل په دې طریقې چې د چا سره محبت کوي چا لپاره کوه او چا سره چې بغض کوي چا لپاره کوه دې فقره کې سوال پورته شو د الله پیغمبر باندې سوال پورته شو چې د الله لپاره په محبت خو پوهېږو خو د الله لپاره بغض به څنګه کوو د الله نبي وفرمایل چې یو سړی د الله د دین مخالف دی تا ورته نصیحتونه وکړل ډېر هدایات ورته وکړل طریقه باندې خپل پاټ دې ادا کړو ذمهداري دې فارغه کړه خو هغه په هېڅ حالت باندې سمې لارې ته نه راځي نو ته اوس د الله لپاره قطع موالات وکړه او تعلق ورسره کټ کړه چې زما او ستا په منځ کې به د تګ راتګ او د ناستې ولاړې څه خبره پاتې نه وي دا خبره نوٹ کړئ د الله د قرآن فیصله هم ده د پیغمبر هم ده چې د 3 ورځو 3 شپو نه زیات یو مسلمان ته اجازت نشته چې دا د بل مسلمان سره خبرې بندې کړي سلام بند کړي تعلق بند کړي او پیغمبر اسلام فیصله وکړه چې لا تدابرو یو بل نه د دنیا په لالچ باندې مخ ماړوئ لا تقاطعو یو بل سره صلې رحمي او رشته د ورورولۍ او د قومیت مه کټ کوئ او د پیغمبر اسلام فرمان دی چې لا تباغضو بغض مه کوئ د الله د پیغمبر فرمان دی لا تحاسدو حسد مه کوئ څلورو خبرو نه پیغمبر منع وکړه او د الله پیغمبر د 2 خبرو حکم وکړو چې کونو عباد الله اخوانا د الله بندگان شئ او په خپلو کې رونه رونه شئ اوس معاملات څنګه پکار دي تعاملوا کالاجانب وتعاشروا کالاخوان معاملې به یو بل سره د پردو په شانې کوئ یو پلار او زوی منځ کې معامله ده د یو مور او د پلار د زامنو منځ کې معامله ده دا به هم د پردو په شان دي کوي ځکه د دنیا په دې معاملاتو او په حساب و کتاب باندې سړي ډېر ژر په دې زړه کې چپقلش پیدا کېږي او اختلاف راځي نو دا د پردو په شان دي کوي لکه څنګه چې پردی د بل سره حساب کتاب کوي وتعاملوا تعاشروا کالاخوان وخت د رونو په شان دي تېروئ نو موږ د یو بل رونه په حیثیت د مسلمان قرآن فیصله کړې ده هیڅ قوم یې پکې نه ذکر کړی چې چېرته د دنیا په شرق او غرب او شمال او جنوب د ځمکې په کم ګوټ کې څوک اوسېږي چې مؤمن دی نو الله فیصله کړې چې انما المؤمنون اخوة تمام مؤمنان په خپلو کې رونه دي نو په دې کې د مشواني او د وردګو او د مومند او د سلارزي او د چا څه خبره قرآن کې الله کړې ده اوس د دې قومونو څه مطلب دی چې الله تعالی د دنیا کې پیدا کړي الله تعالی فرمایي چې وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا تاسو به دا قومونه او کورنۍ په دې وجه پیدا کړي چې په دې نومونه یو بل وپېژنئ لکه څنګه چې حاجي صاحب تشریح وکړه چې زه د قوم مومند یم نو ټیک دا سړی خو هله پېژنګل کولی شي چې د هغه قومیت پته ولګي د الله د پیغمبر فرمان دی چې خپل قومونه معلوم کړي د پیغمبر اسلام د طرف نه په یو خبره پابندي ده چې د قوم په وجه باندې ته جنگ له خلق رابالې د اسلام خلاف رابلې د قوم په نوم رابلې او د اسلام په دشمنۍ رابلې نو دا کار د کفر دی دا حرام دی او چې ته د خیر ښېګړې دپاره او د اصلاح دپاره قومونه یو کې زه چیلنج کوم ټوله دنیا څوک که جواب ورکړي چې دا کار په اسلام کې حرام دی نو زه هغې ته حاضر یم مناظرې کولو ته زما دا یقین دی چې تاسو برورولۍ اختیار کوي د زندگی د امن اختیار کوي د محبت اختیار کوي راله مسله د حکومتونو نن د ته په خپلو خبرو کې آخري او پیغام پیش کوم خلک لګیا دی په فیسبوکونو په پارټي بازو جګړې کوي څوک څه سپکې لهجې په یو پسې وایي څوک یې په بل پسې وایي په اسلام کې خو د دې خبرې څه جواز نشته دا د بدقسمتۍ خبره ده چې زموږ په ملک کې جمهوریت دی خو د جمهوریت په معنا زموږ د ملک عوام پاکستان په لیول باندې نه دي پوهېدلي دې وخته پورې چې د جمهوریت بنیادي مطلب څه دی مختصره جمله دا ځان سره نوٹ کړئ چې ته په ازادۍ باندې د حق او د انصاف خبره کولی شي دې ته وایي جمهوریت د دې دا معنا نه ده چې که څوک لغړ ګرځي نو هغه ته به اجازت دی که څوک ډزې کوي نو هغه ته به اجازت دی او که څوک وجل کوي او که څوک چې کوم دی معاشرت تباه کوي هغه ته به اجازت دی د دې خبرې مطلب دا نه دی د جمهوریت د جمهوریت بنیادي حقیقت پېژندل پکار دي زموږ ملک د اسلامي جمهوریه پاکستان او اسلامي جمهوریه پاکستان کې زه نن دا پیغام د دې کونسل د
مشرانو په حواله او د ټول قوم په حواله د ټول قومونو په حواله دا پیغام حکومت ته لېږم چې برای کرم تاسو چې دا په خپلو کې کم کار شروع کړی دی د پاکستان پرېول دا د پاکستاني قوم د تباهۍ لپاره تاسو لارې کولاوئ. تمامو ادارو ته مې درخواست دی، تمامو سیاسي پارټو لیډرانو ته مې درخواست دی چې د تهذیب او د اخلاقو او د ورورولۍ او د صلاحیت د لارې لاره کولاو کوي. یو بل باندې الزامونه لګول، یو بل ته سپکې الفاظ استعمالول دا ډېر کچه کار دی. څوک سیاست کوي خپله خبره دی په سټیج وښیي چې زما دا پروګرام دی، په ځای د دې چې زه بل پسې ډرامې ولم او کنځل کوم او په دې باندې زه عزت طلب کوم. قرآن کې الله څه وایي یبتغون عندهم العزة، ته د دې بېدینو خلکو نه عزت غواړې. فإن العزة لله جميعا، عزت ټول د چا سره دی؟ الله سره دی. او الله تعالی فرمایي فلله الحمد، ټول وایي فلله الحمد. ثنا صفت مالک څوک دی؟ یو الله دی. انسان په څوک چې د هغه د صفت وشي. دا خبره مې واورئ چې د چا سره تعلق ساتئ نو صرف د یو الله د رضا دپاره. چا سره کومه معامله کې پاڅئ نو د الله د رضا دپاره، او چې کومه معامله کې د الله رضا نه وي نو هغه کار دی رایګانه او بې فایدې. نو لہذا د دنیا په کوم لالچ د چا سره رشته او تعلق مه ساتئ. صرف دا کار دې دپاره کوم چې زما رب پې خوشحالېږي، او دا دې وجې نه نه کوم چې زما رب پې خفه کېږي.